رب مو قبول کړی د قران دغه ختم نام مبارک شي طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو ناسرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا رب مو قبول کړی د قران دغه ختم نام مبارک شي طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو ناسرو ګلانو نن ستاسو پچند کوٹ کی مدرسا دا یاد پنم د عثمانی دا داد گلنو باغیچا دا پچند کوٹ کی مدرسا دا یاد پنم د عثمانی دا داد گلنو باغیچا دا درب احسان دے در بحسان دے مونگ پہ اوبا سو شکر نام مبارک شے طالبانو ننستا سو پورا شو الرمانو ناسرو گلانو ننستا سو پورا شو الرمانو نا رب مو قبول کھڑے دا قرآن دا ختم نام مبارک شے طالبانو ننستا سو پورا شو الرمانو ناسرو گلانو ننستا سو پورا شو لرمانو نا شو مبارک محب اللہ تا واجد اللہ عبید اللہ تا اسد اللہ نظام اللہ تا شو مبارک محب اللہ تا واجد اللہ اسد اللہ نظام اللہ تا اسد اللہ نظام اللہ تا اشفاق احمد لا اشفاق احمد لا رب ورکلی عزت نام مبارک شے طالبانو ننستا سو پورا شو الرمانو ناسرو گلانو ننستا سو پورا شو الرمانو نا رب مو قبول کھڑے دا قرآن دا ختم نام مبارک شے طالبانو ننستا سو پورا شو الرمانو ناسرو گلانو ننستا سو پورا شو الرمانو نا عبید اللہ کڑی خواری دا پزیشان ویسنن خوشالی دا دا پی درب مہربانی دا عبید اللہ کڑی خواری دا پزیشان ویسنن خوشالی دا دا پی درب مہربانی دا دا پی درب مہربانی دا دا اسماعیل دا اسماعیل پکور وری گی رحمت نام مبارک شے طالبانو ننستا سو پورا شو الرمانو ناسرو گلانو ننستا سو پورا شو الرمانو نا رب مو قبول کھڑے دا قرآن دا ختم نام مبارک شے طالبانو ننستا سو پورا شو الرمانو ناسرو گلانو ننستا سو پورا شو الرمانو نا هارون رشید ډیر بختور دے عدنان حافظ باندی اختر دے محمد یوسف گل د صدبر دے هارون رشید ډیر بختور دے عدنان حافظ باندی اختر دے محمد یوسف گل د صدبر دے سمیع اللہ سمیع اللہ ہر وقت ویلی سبق نام مبارک شے طالبانو ننستا سو پورا شو الرمانو ناسرو گلانو ننستا سو پورا شو الرمانو نا رب مو قبول کھڑے دا قرآن دا ختم نام مبارک شے طالبانو ننستا سو پورا شو
لرمانونا سرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانونا محمد ارشاد او سليمانو دے عبدالحادی گل پشانو سیف هم ختم کلو قرآنو محمد ارشاد او سليمانو دے عبدالحادی گل پشانو سیف هم ختم کلو قرآنو فضل پی وکو پاک سبحانو محمد عباس محمد عباس رونو ډیر کړي محنت نام مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو ناسرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا رب مو قبول کړي د قران دغه ختم نام مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانونا سرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانونا مولانا راحت حسین صاحب شیخ القرآن مفتی فضل غفور صاحب قدر دانو پمون ہی ڈیرو کلو احسانو مولانا راحت حسین صاحب شیخ القرآن مفتی فضل غفور صاحب قدر دانو پمون ہی ڈیر وکلو احسانو پمون ہی ڈیر وکلو احسانو مونگ لے راغلی مونگ لے راغلی مونگ لرا غلی رب دی ورکڑی جنت نا مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو ناسرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا رب مو قبول کړی د قران دغه ختم نا مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو ناسرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانونا محتمی مولانا فضل کریم رحم پکڑے دے رحیم روان پلار د مستقیم محتمی مولانا فضل کریم رحم پکڑے دے رحیم روان پلار د مستقیم زمون پر فخر دے زمون پر فخر دے د دیو دی برکت نام مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو ناسرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا رب مو قبول کړی د قران دغه ختم نام مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا سرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا فضل حیات سیب چترالی دے محنت کوی ډیر محنتی دے سراج الدین سیب صفتی دے فضل حیات سیب چترالی دے محنت کوی ډیر محنتی دے سراج الدین سیب صفتی دے قاری فاروق قاری فاروق دے فاروق قاری فاروق فضل الرحمن د خلق زړو نام مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو ناسرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا رب مو قبول کړی د قران دغه ختم نام مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو
نا سرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا چاپ کې ختم کړل حفظونا د نازيري او شول ختمونا وګديګي نه لیکم نمونا چاپ کې ختم کړل حفظونا د نازيري او شول ختمونا وګديګي نه لیکم نمونا قاری فاروق فانی قاری فاروق فانی قاری فاروق فانی بدل لیکم نظمنا ان شاء الله قاری فاروق فانی بدل لیکم نظمنا مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا سرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا رب مو قبول کړی د قران دغه ختمنا مبارک شه طالبانو نن ستاسو پورا شو لرمانو نا سرو ګلانو نن ستاسو پورا شو لرمانو قدرمند او خوګو اوریدونکو دا خستان اعظم د چندکوټ د عثماني مدرسې د طالب المانو د دستربندۍ په موقع باندې ریکارډ شو آواز دے د مولانا محمد الیاس نعت خوان چې د دې شاعري کړې ده قاری فاروق فانی صاحب نعت خوان هم په دعا کې یاد لرئ هم یې د رابطې او واتس اپ نمبر یاد لرئ 0334-934-93-24 د نورو نعتونو او نظمونو د پاره محمد الیاس نعت خوان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ جزاکم الله خیرا ریکارډینګ کړی دی.